چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو د سپو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عابد ملنګو چې په شا باندې بتلو له جنګ او هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دی هغه خلک هم منافقت کوي هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دی هغه خلک هم منافقت کوي قاتل جانان راله د ګل په شان ځواني خاورې کړه هغه زمانه په دې حال کې هم نفرت کوي ما ته دې نه راکاږي څوک د مصلحت دایرې وخت رانه هم اوس تقاضا د بغاوت کوي ما ته دې نه راکاږي څوک د مصلحت دایرې وخت رانه هم اوس تقاضا د بغاوت کوي او لیونی شوی خو د خپل اشنا کوڅه پیژني بس یو عابد دی چې لا اوس هم محبت کوي ډېره مننه ستا په ستم چې یاره تا ته لاجوابه شمه دا به زما د خاموشۍ اخرنی حد وي بېننګه یاره زه چې ستا په وړاندې وجاړمه دا به زما د بېوسۍ اخرنی حد وي شعرونه دي چې نعیم شاکر صاحب ته را شعرونه ډالې چې یا به د دور محبت ښه نه وي یا به زمونږ دا قسمت ښه نه وي ساهو لهجه او زهرجن خیالات ښکلي دومره سیاست ښه نه وي چې تا د ژوند د چارو لرې باسي او چا ته دومره ضرورت ښه نه وي دا لب شکري په ما ښه نه راځي رنځور د شوګر له شربت ښه نه وي دا لب شکري په ما ښه نه راځي رنځور د شوګر له شربت ښه نه وي او څوک به دې مات کړي د لیوانو غوندې عبیده دومره شرافت ښه نه وي شعرونه دي چې زه لږ غریب یم ماته شوی د احساس پوهېږم سخته کې ځکه یاران نه راکوي لاس پوهېږم زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي دا خلک رستو کوي ما پسې بکواس پوهېږم زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي دا خلک رستو کوي ما پسې بکواس پوهېږم مجبوره نه دی یار زما په غریبۍ خبر شو په دې اساس را سره نه کوي تماس پوهېږم چې په ژوند په خپل هنر باندې ستومانه کړمه له مرګه وروستو به څوک سره کړي شناس پوهېږم عبید ملنګه زه د ډېرو حدیثو نه وروستو په تقاضو د حقیقت او د لباس پوهېږم شعرونه دي چې هره شپه مې د ارمان په سلې شپه وي هره شپه مې ستا په یاد کې شوګیره وي هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي هره شپه مې د احساس سره لانجه وي هره شپه د انتظار په اور کې سوځم هره شپه په ما د کال عمره اوږده وي هره شپه مې پر هرونه راګویا شي هره شپه مې د دردونو افسانه وي هره شپه عبید ملنګ د کاره وځي هره شپه مې د امکان امید سره وي اوس شعرونه دي چې